شهداو دو قسم ندی شهادت حقیقی او شهادت حکمی دو علماء کرام و ابحاث پخپل زے خدا آخرت پبارکی دو دوار و حکم یو دے دا فضائل او دو دوی دو درجات مطابق دا مسلمانان و اتفاق دے چی دنیاوی طور باندے خو صرف دا اختلاف شتا چی دلب غسل ورکولے کی گی دا بلب نورکولے کی گی او دا یوب پوین سرخ خی گی دا بلب لمبولے کی گی خود آخرت پبارک دوار برابر دی درجات اللہ پاک دوارو لور کڑی دی فی سبیل اللہ مرگ مفتی سے ابتا اللہ نصیب کا دا اللہ دا دین دا پار روانو دا اللہ دینی بیان کڑے ہو او کراتلو یا چرتتلو دا اللہ دا دین دا بیانولو پا ارادتلو زد انسانانو دیر تعریفونا نکوم زما عادت دا سے دے دیر و خلقو باندی شاید زما خبری بدی ہو لگی خو زد دیر سپتونا دے انسان نکوم خود مفتی سردار علی حقانی سے اببا زیو حقا تعریف ہو کم چاگی کے بدچا اختلاف نہیں مفتی سردار علی حقانی سے تقریباً کال یونیم کی گی چی منگ یادیر و خلقو پی جندلے ہو او اللہ والا پا دے لگ وقت کے دیر عزت ورک دو مفتی سے پا بیان کے کمال داو چی چا پسے گڑے وڑے نوی سوک بدانی کی ثابتا چی دو مفتی سے سردار علی حقانی پا بیان کے دو چا پا نم باندے دسڑی موصوف تنقید کڑی یا چا پسی غیبت کڑی نفمنہم من قضا نحبہ آدیر و خلق و دا مومنان و ناغ اخپل آہد اللہ سر پورک پا اغا آہد کے زمنگ گمان دے چیو مفتی سے بھوم دے اغا اخپل وعدہ پروردگار عالم سر پورکڑا سر ورک فی سبیل اللہ ورک وَمِنْهُمْ مَنْ يَنْتَظِرْ كِ مَنْتَا سُٹُولِيُ دیر خلق پہ انتظار دی کدہ اللہ پہ دین باندے کلہم مشکل جب ضرورت پڑی گلشن کو لہو ہم نے دیا جب بہار آئی تو کہتے ہیں کہ دیوانے تیرا کام نہیں منگتا سو ہم دغا داول روچ کا ضرورت پیخش نو دا ضرورت پا وقت کے بعد اللہ پا دین سر ورکو چاہتا نصیب کی گی او چاہتا نصیب کی گی خو مفتی صاحب تا نصیب شو وڑ بچی پاتی دی اخیری خبر اکوم زر روایتی تقریرونو شوق نلرم دا ہر قوم یونین شتا ماوری دلی دی چی دا کلالانو شتا دا نایانو شتا دا بدماشانو شتا دا افسارانو شتا واحد حق خلق چی جانتا دائی دا قرآن وائی جانتا دائی دا حق وائی خود دو یونین نشتا ملا دیتا وئی چی دا بل ملا غخی اخری ملا دیتا وئی چی بل ملا سپک کی ملا دیتا وئی چی پا بل ملا باندے تانو تشنیعو کی دا اختلافات اگا حدود منگ پا کتابنو کی ندیز دکڑی میرا بانیو کی یو یونین جوڑ کے دا مفتی سیبنن تشریف یوڑو درے یا چلور بچی دا ما سر ملاو شول خلق و تصویرونو کی راوستی وی دا بے سر پرستا آو دیر یتیمانان پاتے شول چی دا علماء و یو اتحاد وی اختلافات پخ پلزے علمی اختلافات اپناو کے اچھرا زبان میں استعمال ہوئے کنزلو نچنکی گی نن سردار علی حقانی سے بلاڑ سبا منگتا سروانیو ومنہم من ینتظر کے کزان گرنو منگا ورپسیو داسیو اتحاد جوڑ کے مشران برا غلیوی رازیبا چی علماء ویو اتحاد وی چی دغا سے بچو دا پارا یو فنڈ وی دغا سے ترسرائیو دا بچو دا پارا دا تعلیم دا حاصل اولو دا پارا یو پروگرام وی
پدیس نکی گی چھ منگ راشو نن سبا تازیتنو کی دبل سڑی دعا نزیات خپل شہرت مقصود وی یرا زور شما دیر دنیا زی چھ مام خلق و گوری یرا جی ما پلنکی سیب خوڑیر صفتو نا اکڑل زبا و سردار علی حقانی سیب تا تاوارا جنتو نا ورکما خدا زما دا وس خبر ندا او نه په جنتونو زما او ستا په خولې څوک جنت ته ځي او نه په څوک جهنم ته ځي دا زمونږ ستاسو د ګمان او د حسن ژوند خبره خو کیدای شي خو زمونږ ستاسو ذمه داري په آخرت کې دله جنت ورکول نه وي زمونږ ستاسو ذمه داري هغه ځای کې حساب او کتاب بدلول نه دي چې موږ ملائکو ته ښایو چې ګوره دا داسې سړی و دا داسې سړی و د منځونه ډېر کړي دي هغوی ته پته ده عمل نامه هلته موجوده ده زمنګ ذمہ داری دا د دوی د بچو سنبالاول زمنګ ذمہ داری دا د پلار سنبالاول زمنګ ذمہ داری دا د دوی د ورونو په سر لاس کې خودل مهرباني وکړه تر کم وخت پورې به موږ یو بل له دوکې ورکو تر کم وخت پورې به موږ صرف د خپل شهرت پیش نظر تش بیانونه کوو او بیا به زو د بچو پښتنه به نه کوو مهرباني وکړه زما دی غریب ملا خبرې مو که خوښې وي کنی زی دستاسو د خوښې د پاره نه کوم زی هغه یو الله د خوښې د پاره کوم الله ته وګوره علما او متعلق خلق وای چې ډېر پویا خلق دی ډېر غیرتی خلق دی قرآن کې د غیرت ټول آیتونه موږ په ځان فټ کړي دي احادیثو کې د ښې درجې ټول صفتونه موږ په ځان فټ کړي دي خو زموږ اتحاد نشته زموږ یونین نشته علما او اتحاد پیدا کړي زمنگا دا سے وقتونو سر تعلق دے چھے سرکاری افسران زمنگ ستاسو لحاظ نہ لے منگ تاسو پہ سڑی کی نہ چھے منگا بقیدہ دربارونو تا غواڑی او منگ چھے دے یو افسر دربار تلاڑ شو پاگے بیر فخر کو چھو زپلنی سر ملاو شم دا زمنگ ستاسو زلالت تے پخوا زمانو کی با زمنگ علماء پا انڈیرو باندیناستو افسران با والا ملاقات لراتل لگوی بٹیم نور کولو مہربانی او کہ اخیری خبر کوم مفتی صاحب ته دی الله جنتونه ورکی الله دی بچایو سرپرستان پیدا کی خخ کول اتحاد جوړ کے یو خپل خبر او کہ منګ بم هر ټیم کی ملګریو چې څوک راغلی دی غوی لدی مل الله خوشحالی ورکی چې څوک راځي غوی ته دی مل الله اجرونه ورکی د مفتی صاحب دی الله درجات بلند کی الله دی دو بچایو سرپرست پیدا کی دا انقلابی مرگ دی الله د علما او د انقلاب ذریعہ وگرزئی وصل اللہ تعالی علی خیر خلقه محمد و آلہ و صحبہ اجمعین